ټاپک د لیوز پیژنئ ګوره موږ په پښتو کې وایو پاڼې کابې پاڼې نو د ونو بوټو چې کومې پاڼې هغې ته موږ په ژبه باندې وایو لیوز چې کله موږ یو پاڼه وایو میوې پاڼې ته موږ وایو لیف څه شو اوس پاڼه چې دا د بوټي لپاره ډېر اهمیت سره ډېر اهمیت دا دی چې د بوټي لپاره چې کوم خوراک تیارېږي نو هغه څوک تیاروي دا خبره باید ساتئ ها هر بوټی چې دی د هغې لپاره چې کوم خوراک تیارېږي نو هغه پاڼه تیاروي اوس د دې پاڼې باره کې تاسو ته چې پاڼې چې دي څه دي اوس دې شکل داسې کوي په دې پاڼې کې دا حصې دي دا نومونه باندې کړي دي د هغې نه علاوه که مونږ دا پاڼه ده دې پاڼې ته مونږ دننه ننوځو د دې مونږ مایکروسکوپیک سټډي وکړو نو پای کې به مونږ ته داسې حصې ښکارېږي مونږ ته به داسې ٹھیک شو اوس پاڼه سره څه کوئ پاڼه مونږ ته صرف داسې ښکاري چې شنه پاڼه ده بس دا ده خو دې باره کې نن معلومات چې زده کړئ کوئ په دې کې ما ولیکل لیف بلیډ لیف بلیډ دې ته وایي دې پاڼې ته تاسو څه کوئ په دې پاڼه کې زموږ سره دا څونه شین رنګ چې تاسو ته ښکاري دا شین رنګ چې تاسو ته ښکاري اوس دې پاڼې ته تاسو وایئ دا پاڼه چې ده بالکل نری ده بلیډ نه دی خو د بلیډ په شان نری ده نو څونه شینکۍ چې تاسو ته ښکاري نو دې ته موږ وایو لیف بلیډ پوه شوې اوس لیف بلیډ څه دی چې وایي پلیټ ګرین پورشن پلیټ هموار پلن ګرین شینکۍ پورشن حصہ یعنې د پاڼه هغه حصه چې هغه پلنه ده او د هغې شین رنګ دی نو هغه ته موږ څه وایو دې پر پوه شوئ دې غوښې ګورئ بیا ما لیکل دی سینټرل میډ ریب دا ریب اصل کې مونږ پښتو کې دې لپاره یو ټکی استعمالوو چې دا رګ دی میډ مونږ وایو منځ نو سینټرل میډ ریب مطلب دا دی کله چې تاسو دې پاڼې ته وګورئ د دې پاڼې په دې منځ کې داسې یو کرښه تېرېږي تاسو لیدل لکه نه نو دې دا کرښه چې کومه داسې تلله نو دې ته مونږ وایو میډ ریب د دې مثال د پاڼې لپاره داسې دی لکه رګ زموږ په رګونو کې وینې شولي ښه شو اوس په دې پاڼې په دې منځ کې چې دا رګ تللی دی ته مونږ میډ ریب وایو اوس دا څه کار کوي میډ ریب څه چل کوي میډ ریب اینډ وین پرووایډ سپورټ اوس دې غوڅې کوي زموږ سره دا سینټرل میډ ریب دی د دې نه بیا داسې لارې تللي یې نه ٹھیک ہے دې ته مونږ وایو وینز دا د پاڼې لپاره داسې لکه واړه واړه رګونه نو یو زموږ سره دا سینټرل میډ ریب دی او بیا زموږ سره د دې مثال چې دی کوم وینز چې زموږ سره دې رګون مثال دی دا چل دی چې دا د پاڼې له سپورټ ورکوي ټیک شو اوس که تاسو د پاڼې نه دا میډ ریب وباسئ دا وین دې لر کوي دا پاڼه به لاندې ولیږي ټیک شو موږ داسې وویلی شو چې د دې مثال داسې دی لکه زموږ په ملا کې چې کم هډوکی دی ٹھیک شو زموږ ملا کې هډوکی دی زموږ طرف دې طرف کې چې دی چژې دلي نو موږ دغه شان چې دی ولاړ یو نو دې ته که تاسو څه کوئ که نه دا هغه شان خاکه پېښ کوي چې دا زموږ سره هغه هډوکی دی فرض کړه دا زموږ سره چژې دي نو دا پاڼه چې دی دغه شان داسې پلان دی ٹھیک شو اوس پکې څه شی وایي بیا پکې زموږ سره څه فوټوسنتھسس اوس موږ وایو چې د بوټي د ټول نه اهم د بوټي کې چې کومه پاڼه ده د هغې ټول نه اهم کار دا دی چې هغه خوراک تیاروي نو چې کله خوراک تیاروي نو هغه زموږ سره پروسس دی هغه پروسس ته څه وایو ما تاسو تفصیل باندې ویلی چې فوټو موږ وایو رڼا ته او سینتھسس موږ وایو تیارول نو د رڼا په موجودګۍ کې خوراک تیارول دغه پروسس ته څه وایي نو په دې بوټو کې زموږ سره سیلونه دي خلیې دي ٹھیک شو په دې بوټو کې زموږ سره خلیې دي چې کله موږ انټرنل سټرکچر وګورو انټرنل مطلب دا دی اندروني ساخت نو زموږ سره دلته کې دا خلیې دي دې ته ویل کېږي میزوفیل سیلز ٹھیک شو دا یو قسم خلیې دي چې هغې ته میزوفیل وایي باید ساتئ میزوفیل سیل چې دا لمدی ٹھیک شو او په دې کې فوټوسنتھسس کېږي اوس پېژنو د پاڼې ټول نه اهم کار څه دی خوراک به کوم پروسس تیاروي او فوټوسنتھسس په کومو خلیو کېږي میزوفیل سیل دا وپېژنو اوس یې وڅېږئ بیا لیکل دی کیوټیکل وسه ته وڅېږئ وایي واټر پروف کورینګ اوور اپیډرمس ګوره د کیوټیکل مثال داسې دی لکه تاسو چې د ځانه داسې یو پلاسټیک چاپېره دی څوک یې داسې په اوبو ولي په تاسو باندې بیا اثر نه کوي ٹھیک شو نو تاسو ته ما ویلي وو زموږ سره هر څه شی دی کوم لیوینګ ارګانیزم چې دي د هغو چې کوم بهرنی پټ دی هغو ته موږ اپیډرمس وایو ٹھیک شو دغه شان په دې پاڼه کې اپیډرمس وي خو دلته کې د اپیډرمس نه چاپېره یو بل لیر دی هغه لیر ته موږ څه وایو
بس پوه شوئ دا د پاڼ نه چاپېره هم ته ښکاري نه یو کیوټیکل په دې باندې چاپېره بل په دې کې زموږ سره یو ټکی راغلی دی سټومیټا سټومیټا موږ دې ته وایو چې دا زموږ سره پاڼه ده په دې پاڼه باندې واړه واړه سوري موږ ته ښکاري نه لکه څنګه چې زموږ سرمن ده کله چې موږ ګرمي وشي زموږ په دې سرمن باندې وړو وړو سرو هغه اوبه راوځي خوله راوځي ټیک شو نو دغه شان په دې پاڼه کې چې کله اوبه سیوا شي نه هغه اوبه په دې راځي خو د سټومیټا د ټول نه اهم کار دا دی چې دا اکسیجن راوباسي او کاربن ډای اکساید اخلي تاسو پوه شئ سټومیټا موږ و سټومیټا څنګه لګاو دا اوس هم سره سټومیټا دی کنه موږ چې دا واړه واړه سوري ټیک شو نو د سټومیټا نه چاپېره زموږ سره دوه سیلونه چې هغه ته ګاډ سیل وایي ګاډ سیل د حفاظت کوونکي خلیې حفاظت کوونکي څنګه شي کوي کپرس کا زموږ سره دا ګاډ سیل چې دا بن شي څه ښکاري لګي چې کومه مثال دي چې لکه یو ګاډ سیل دا یو دا زموږ سره سټومیټا دی اوس دا ګاډ سیل ځان دي چې بند کی نو سټومیټا بند شو ٹھیک شو اوس دا ګاډ سیل ځان کولاوي نو سټومیټا کولاویږي نو اکسیجن براګي او کاربن ډای اکساید چې دی هغه به اخلي ٹھیک ده اوس دې خوځيږي دلته کومه لیکل لیپ سٹاک د لیپ سٹاک مطلب دا دی دا پاڼه د خاخ سره یا د میوې سره چې کوم ځای باندې اٹیچ شي نو هغه ځای ویل کېږي لیپ سٹاک ویژنه ٹھیک شو دا غني نو لیپ بلیډ ماته اوسو چې کوم شینکې موږ ته په پاڼه باندې لپاسه ښکاری نو دا زموږ سره لیپ بلیډ دی پوه شو به دی یس سر بیا زموږ سره میډ ریپ دی میډ ریپ ماته اوسو چې د پاڼې په منځ کې یو لار دی ټیک شو موږ چې منځ یو رک دی هغه ته موږ میډ ریپ وایو دا دې بیا نور لارې تللی نه دا ته موږ هغه وایو ویني اوس دا چې چل کې دا په پاڼې ته چې کوم څه ضرورت دي نه هغه څه چې چې خوري ټیک شو وځي خوځي دلته کومه لیکل ایبیډرمس چې د پاڼې د ټول بهرانه کملیر شي یا د ایبیډرمس او د ایبیډرمس نه چاپیره کیوټیکل ٹھیک ده ها بیا ما سره لیکل میزوفیل سیلز هغه خلیې دي چې په کم کې فوټوسینتھیسس کوي دا په پاڼې کې موجود ٹھیک شو بیا زموږ سره سټومیټا دی سټومیټا مطلب دا دی چې پاڼې کې واړه واړه سوري هغه باندې اکسیجن نوځي او کاربن ډای اکساید دا اخلي ٹھیک ده بیا ما زایلم ټویم لیکل چې زایلم د دې پاڼې لپاره چې وبور کوي او پلویم چې د دې پاڼې لپاره خوراک کوي نو دا ټول د پاڼې په اړه معلومات دې باندې پوه شئ پیره به وایم بسته ها چا ته سګرانی ماته وایي ها پاڼې باره کې څه تاسو ماته وایي شابه سوچته ها نو د کلاس 7 په بوک کې د پاڼې باره کې دغه دې دا ټکی یاد ساتئ چې فوټوسینتھیسس په پاڼه کېږي په میزوفیل سیل کې کېږي او موږ له خوراک ته ٹھیک ده او لیپ بلیډ په پاڼه کې سونا شین زم د ښکاری دغه د لیپ بلیډ دې څه په څه چې ان شاء الله ټیک شو